زر ملاويږي ځان یې فیک آئیډي جوړاګه دې ما در سر دې پوښتنه سبا در سره زر ملاوشي او ما د سوي ما د سوي وې زولي ته سوي سم ګولونه ورته وسم قسم ورته ګوتما ورته وېسا وینه زه ورته ګولونه وړم ما ګولونه سره وړم ما ګوتمې خوخې دي چې ګوتمې ورته وېسه ګوتې بدل کیو منډي یار برو وا چې مونږ کر راغله قسم دې یوازې یو دومره خسته ځای دی بابي کیو به مو کړیو دلته ته او دلته زه اوی اے افریقی هاو ار یو واو ای ام فاین ای ام فاین ویری ویری گود او راشد راشد بی خوټو راغو بی خوټو راشد بی خوټو اونډش دی سار نه څه جوړ شوی مته خبر یې څه خبر یې ولی قسم دې خبر یو ما دې قسم وې دلته یو الک راتللو ما ته لیکلو په افریقا او خلیل باندې غین تلې قسم دې قبل یو خبرې ملي کلی وې ولا غول شي وي غول شي وي چې جل شوی نو زه زره په یو مزره په افریقا چې کوم اکاونټ دی یک شو بل اکاونټ دی چاته پوره اکاونټ یو چا اکاونټ وو هغه پاسورډ یې بدل کو ایمیل موبایل ار سی ته چت کې یار یس او ستا خلیل ستا سم مشکل نه مو خو هیڅ مشکل نه ستا د څومره به اوقات هغه کې وسړ یا گزارا کا ته تا ته ولي وای په اوقات نه ته خبره د مسلمانانو اصل کلیله خبره و دی وختو ته څه خوټه جوړا کړي بچا دی وختو کړي ما وران زنګ نه غوړي کی بيزي لږه کټینګ کی دا څه وا چې پنځه پیته ورکینی ستان وړ کې موي ته وي چې لګ لګ غوې د په مخ خراب دي تقوا کړو سیدو ما ته چې خو وسې جوړ کا وی سرګي کا وی کې ول وی دی په جواب نه وسې دا ما مو بو نی چې پی چې وی ته خیالو د بوړ کې ادان منه دي جو کو نه راځي قسم دا شه د جوړ کله چې غوا چې جبه دروان دی وای صبر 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 گیم کولتا لابی برو والله بیگ لاب بیگ ریسپیکٹ جوړی ایت ازای آی الحمدللہ خیر و خیرت دے یارا فور وی آئی پی چار وی آئی پی کا سن ہاں چشتان آویز خود در نگ دے آئی ہم پو میسیج کیار لگائی شے والا دورا در نگ دے اور جیری کا سے غق کے دیت کبھی آج زورتا خبر آتا جری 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 ملاو شو کولو کی ملاو شو واجی وری نه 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 ملاو بیگم زو داس مرا سانی سچا سن نه ملاو دوڑ خو نزدې خو ما وری دلی وای په خلیل باندې اعلان دی دا وای خارخ ته ولی دا وای خارخ ته دسته سره نګ دی هغه گیم کې درستان علیکم سلام ولی می یار نه څو نه دی جوړې ته به ملګر لای دا وای کلیل یی ستا ست څوک مله شو بغه خارخ لای ترې کمی جل کای په پیشنهاد نه ویته تکړای ته شه پیشنهاد چي نو جو کې به دې ته یادی نه ویتی دا نه خره شب نه غلې اه یار افریقی کزه دې کلی سمینه شو بما غری دل خارق سٹارټ کی نا دمر خانه یو غو ته برش کای صحیح